بسم الله الرحمن الرحيم سي بلس بلس بيسك ليكتشر 1 كي تاسو ته خوش آمدید ويم په دې ليكتشر کې اول ډیسکس کوو او لانګويج لانګويج زمنګ سره څه ته وایي نو لانګويج چې دا زمنګ سره یو میډیم دی د کمیونیکیشن لپاره لکه څنګه چې موږ په ډیلی لایف کې د کمیونیکیشن لپاره مختلف ټایپ اف لانګويج استعمالو فار ایگزامپل پښتو اردو انګلیش وغیرہ نو په دې باندې موږ کمیونیکیشن کوو دغه شانته کې کفرس کا موږ وغواړو چې د کمپیوټر سیستم سره موږ کمیونیکیشن وغواړو کمیونیکیشن کول غواړو نو هغه د پاره به موږ څه یوز کوو نو هغه د پاره مختلف لانګویجز یوز کیږي او دغه لانګویج چې دی فار ایگزامپل سی پلس پلس زموږ سره یو لانګویج دی چې په دې کې موږ څه کوو د کمیونیکیشن کوو د کمپیوټر سیستم سره او هغه مختلف پروګرامز لیکو او هغه پروګرام باندې موږ د کمپیوټر سیستم سره کمیونیکیشن کوو نو دغه زمنګ سره د کمیونیکیشن د پاره موږ لانګویج یوز کوو نو زمنګ ټایپس اف لانګویج څه دي نو یو نېچرل لانګویج دي یو فارمل لانګویج دي په نېچرل لانګویج کې زمنګ سره راځي پښتو اردو انګلیش وغیرہ وغیرہ او په فارمل لانګویج کې زمنګ سره راځي پروګرامینګ لانګویج لایک سی پلس پلس اینڈ جاوا دیز آر د پروګرامینګ لانګویج خا نو دغه پروګرامینګ لانګویج فار ایگزامپل کله چې یو من کمیونیکیشن کو او یو کس سره د کمیونیکیشن کې پرس کرے انګریز سره کمیونیکیشن کې پښتو کې نو هغه د پاره هغه پښتو نه پویږي او من په انګلیش نه پویږي دا هغه د پاره بیا منګه سچل کو چې یو ترجمان نشو ترانسلیټر نو هغه ترانسلیټر د زمون خبره هغه ته ترانسلیټ کوي او دا خبره من ته ترانسلیټ کوي خو په ان د ورډ اف کمپیوټر ترانسلیټر زمنګ سره سره کار کوي نو دا زمنګ سره یو کنورټ کوي یو پروګرام کم چې سورس پروګرامي هغه څه ته کنورټ کوي ابجیکټ پروګرام ته او سورس پروګرام څه ته وای او ابجیکټ پروګرام څه ته وای نو سورس پروګرام زمنګ سره هغه پروګرامي کم چې موږ په های لیول لانګویج کې ولیکو های لیول لانګویج زمنګ سره سی پلس پلس جاوا دا زمنګ سره های لیول لانګویجز دي نو دې کې چې کله موږ کوډ ولیکو یا پروګرام ولیکو نو دا زمنګ سره سورس پروګرام وي او دا چې کله موږ کنورټ کوو یا ترانسلیټ کوو دا ترانسلیټ کوو نو ډیر لپاره د ترانسلیټر ضرورت دی او دغه ترانسلیټر چې دی دا زمنګ سره دغه پروګرام ترانسلیټ کی ابجیکټ پروګرام ته ابجیکټ پروګرام وایي چې ته نو ابجیکټ پروګرام زمنګ سره چې کله دغه سورس پروګرام کنورټ شي ماشين لیول لانګویج ته نو دې ته بیا موږ ابجیکټ پروګرام وایو نو دغه لپاره زمنګ سره ترانسلیټر یوز کیږي نو اوس د ترانسلیټر زمنګ سره مختلف قسمونه دي ټایپس اف ترانسلیټر دي نو ترانسلیټر زمنګ سره یو کمپایلر دی او بل چې دی انټرپریټر دی کمپایلر چې دی دا زمنګ سره څومره پروګرام چې موږ لیکلای نو هغه په یو ځل باندې ترانسلیټ کوي ابجیکټ پروګرام ته کمپایلر کم سورس پروګرام چې موږ لیکلای څومره پروګرام چې څومره نمبر اف لاینز اف کوډ شي فار ایگزامپل هر څومره لاین اف کوډ شي دا زمنګ سره ات وانس ایز ا هول ترانسلیټ کوي ابجیکټ پروګرام ته او انټرپریټر چې دی نو دا زمنګ سره لاین بای لاین ترانسلیشن کوي یو لاینو کې بیا بل لاینو کې بیا بل لاینو کې نو دغه شانته کې مختلف لاین ترانسلیټ کوي لاین بای لاین ترانسلیشن کوي او کمپایلر چې دی دا کمپیریټیولی فاسټر دی انټرپریټر په نسبت باندې کمپایلر چې دی نو د دې کم ترانسلیټر ترانسلیشن چې کوي نو دا فاسټر دی د انټرپریټر نو انټرپریټر کمپیریټیولی سلوور دی او بل خبره دی کدا چې فرض کا په یو پروګرام موږ لیکلی او هغه کر څومره لاین اپ کوډ دی او په دې کې په ارزه کې د کې یو ایرر رالی نو بیا دا کمپایلر چې دی مزید دا نه ترانسلیټ کوي او د پروګرام ترانسلیشن سټاپ شي او انټرپریټر هم دغه شانته کار کوي که فرض کا په دی لاین کې یو ایرر رالی دی لاین کې ایرر نه نو دا به ترانسلیټ کوي فرض کا نیکسټ لاین ته رالی او دغه ترانسلیشن کوي او د کې یو ایرر رالی نو بیا انټرپریټر مخکې بل لاین ته نزي دا لاین بیا نه ترانسلیټ کوي دا لاین هم نه ترانسلیټ کوي او دغه شان دا لاین هم نه ترانسلیټ کوي نو دا زمنګ سره ټایپس اف ترانسلیټ دا زمنګ سره ټایپس اف ترانسلیټر او اوس میموري یونټس چې دي نو دا لګ ډیسکس کوو ځکه چې دا بیا وروسته په کار باندې راځي سی پلس پلس کې نو زمنګ سره بیسیک یونټ چې کوم دی هغه بیټ دی بیټ زمنګ سره د ټولو نه سمالیسټ یونټ دی د کمپیوټر میموري د پاره چې کوم یونټس یوز کیږي هغه کې بیټ زمنګ سره ټولو نه سمالیسټ یونټ دی کله چې موږ څلور بیټس راوځي کو نو دا هغه نه 1 نیبل جوړیږي او کله چې موږ 8 بیټس راوځي کو نو دا هغه نه 1 بایټ جوړیږي بیا کله چې موږ 1024 بایټس راوځي کو نو دا هغه نه بیا 1 کیلو بایټ جوړیږي او دغه شان 1024 کیلو بایټ چې موږ راوځي کو نو دا هغه نه زمنګ سره 1 ایم بی جوړیږي 1 ایم بی زمنګ سره دغه میموري دا چې هغه 1024 کیلو بایټ
پدې کې مطلب وی او دا شانت کې بیا چې 1024 ام بی رايوځي کوند دینه زمنګ سره 1 جی بی جوړ شي او 1 جی بی زمنګ